راځو د نن ورځې درس موږ تاسو ځینې بیسیک فارمولې دي چې د هغه لسنی پرسنټیج اکاونټ نمبر دا ټول یو دانه به په نمبر زده کړو. اول لازم پرسنټیج ده. پرسنټیج دا ګوره ډېر ساده ده. مثلا دغه په چېرته په 1000 روپۍ د 1000 روپۍ کې موږ 10% وګټو، موږ دا په ویلیو کې یا مثال موږ دا 100 روپۍ ده موږ ته ګټه لویږي از ایکول اسان طریقې ګوره 1000 ضرب 100 10% او انټر. نو دا شوې 100 روپۍ. اوس 100 روپۍ چې دي بس زه ګورم اوس په 100 روپۍ کې ګوره حاصل دا چې کوم زه لس ځلې دا چې کومه ضربومه مثلا دا دغلته راځم 10% 10 هغسې دا چې کوم ګوره اټو سم کومه سل کنه یو پکې کم ده یو خانه بله هم ډېره کړو اوس صحیح سو اوس 10 خانې سوې اعظم دا چې کوم سم کومه سم باندې مې کلیک انټر سم ګوره 1000 روپۍ اوس که چېرته مثال دغه په هر 100 روپۍ کې موږ 10 روپۍ وګټو ګوره هسې ټرای کومې هر 100 روپۍ کې موږ 10 روپۍ دي که نه نو دلته مثال دا کومه اټو سم نو دا سوی 100. اوس راځو دا چې دا د تناسب په هغه باندې حل کوو. تناسب مثلا دلته درې کوم دلته مثال په 100 کې څو دي موږ 10% 10 روپۍ که نه د 10 دي 10 روپۍ چې دي مثال په 1000 کې موږ څو کېږي اوس دا زه معلومومه. نو دې لپاره اسانه طریقې دی ګوره دا نسبت او تناسب سوال ده ګوره دا. نو دې شی کوو دغه فارموله وضع کوو مثال از ایکول اول لازم دا ګوره د طرفین ضرب وسطین هغه راځي که نه 1000 ضرب 100 ضرب 10 ډیوایډ بای 100 ده دا تقسیم په 100 او انټر. اوس ګوره نو موږ ته څو شوې مثال 100 روپۍ موږ ته ګټه وښودله. بل راځو اکاونټ نمبر ته. اکاونټ نمبر څه معنی که چېرته په یو کالم کې لکه دا رقم تاسو عدد هم لیکلی وي او نومونه هم وي نو تاسو غواړئ هغه عدد که نه ویلو کوم چې دي هغه تاسو حساب کړئ چې څو دانې دي. نو زه د لپاره راځم از ایکول کاونټ چې کلیک مثال ګوره دونه ډبل کلیک کوئ ډبل کلیک کوئ مثلا ټول څومره ځای دا ټول سلیکټ کړئ دا رقم ته او انټر بریکټ کلوز. ګوره موږ سره دوه ویلو دي او دا ګوره دا ده. اوس که دا بل نو هم زه هغه کړم اصلا ګوره ما 50 دا به څو کړي 3 سي دا چې کې ګوره الفابیټ شیان دا خانې نه جمع کړي دا موږ سره دغه د ویلو چې کوم ویلو دي دغه خانې جمع کوي چې سر څومره خانې کې دلته لیکل شوي دي مثلا ویل لیکل شوی ده مثلا دا ګوره زه لاس کومه ګوره 4 خانې سول ګوره 1 2 3 4 نو دا رقم تاسو کولی شئ کاونټ هم هغه کوي. بل دا کاونټ بلینک کې تاسو سره مختلفه هر رقم د ډیټا تاسو سره که زه ځینې فرض کړئ مثال دلته اوس دغه ډیټا کې ما سره ځینې دغه پی او چې د پرچیز آرډر یې دلته مثال دفتر ته وایم چې ځینې پی او نمبر یې نشته دي هغه ما ته وایي چې دا خو ډېره ډیټا یې هلته فاتحه کړې خو ما سره کمه ده هلته کېدای شي مثال 2000 زر ډېر قلمونه تاسو سره وي تاسو ته وایي چې څه دلته هغه معلوم کړه موږ ته چې څومره دی دغه پی او نمبر یې چې دی د پرچیز آرډر یې دا نشته دی رقم انوایس نمبر یې سی پی وي نمبر یې نشته دی ولې نشته دي که نه هغه یې موږ ته معلوم کړه بیا هغو کمیټې مثال هر رقم بیا دفتر هغه خپل هغه څېړنه کوي که نه. زه راځم دلته د اکاونټ بلینک چې دا خانې درته معلومه چې دا اکاونټ بلینک ما ته وکړه چې دې کې څومره خانو کې مثال څومره خانې تشي دي بیخي د هغه پکې نسته ده. نو دې لپاره راځم از ایکول کاونټ بلینک ګوره خپله هم راغی ټیپ بټنه پریس کړه له کیبورډ څخه یو شی کوو ګوره بریکټ سټارټ شو که نه دا پی او چې دا ټول رقم دا سلیکټ کوو چې هر څومره وي هر څومره تاسو ډیټا ټول دا رقم سلیکټ کوئ چې سلیکټ هم کړل شي بریکټ کلوز او انټر. ګوره 3 خانې موږ سره دي بلینک خانې دي چې د پی او نمبر یې نشته دي مثلا ګوره دا نن کومه یو ضرور پریکټیکلی ګورو دا څه ګوره 2 منولي ګورو 2 3 ګوره 3 خانو کې ګوره دا پی او نمبر نشته تاسو کولی شئ دفتر ته ووایئ منیجر ته چې 3 پی او نمبر یې نشته دی هغه به موږ ډیټا بیا چک کړو. ګوره مثلا دغه فرض کړه دغه نه هم لرې کومه ګوره 4 سوله نو دا رقم تاسو چې ډیټا د پی او نمبر نه هغه تاسو مثال هغه میسنګ ډیټا یې د ټولو تاسو دلته شو کوئ چې دومره میسنګ ډیټا ده بیخي لیکل پکې نه دي سوي. نو دا رقم تاسو کولی شئ په اسانۍ سره تاسو یې هر څه پیدا کوئ. بل د راځو ناو ته. نو څه فارموله ده نو چې دا فارموله دا موږ ته هم د نن ورځې تاریخ ښیي هم میاشت ښیي او هم دا رقم دا ساعت هم ښیي
که چې تاسو مثلا معلوم نه وي ساعت هر څه ته معلوم نه وي تاسو په اسانۍ معلومولی سئ. از ایکول ناو بریکټ سټارټ بریکټ کلوز او انټر. اوس ګوره موږ ته هر څه وښودل. ګوره مثال دا ګوره اوله میاشت ده 28 سوري ورډ ګوره اوله میاشت ده 28 تاریخ ده 2016 کال ده. اوس څو بجې دي 9:50. ګوره مکمل هغه ساعت شیانې موږ دلته شو کړل. نو تاسو کولی شئ په اسانۍ تاسو د هغه شو کوئ. بل چې دا دی کې که چېرې تاسو نه څوک مثال ساعت ماته په کار نه وي تاسو ورته ډایرکټ د نن تاریخ ما په کار ده نیټه نن څو ده دا ذکر مثال تاریخ باندې غلط ده که ذکر ټوډے ګوره خپله هم راغی. ګوره ډبل کلیک یا کیبورډ مثال کیبورډ څخه ټیپ بټن هم پریس کولی شئ. دا کلیک کوم او شی کوم کلوز کوم او دا انټر. نو دا شی کې د نن ورځې صرف تاریخ موږ ته ښیي. په نو کې چې ساعت هم موږ ته ښوده. ګوره تاریخ هم ښوده ساعت هم څو بجې دي هغې هم موږ ته ښودلې. او په دې ټوډے فارموله کې چې دا دې کې بیا د شی کوي موږ ته صرف هغه تاریخ مثال میاشت او هغه کال ښیي. بل دی کې چې دا ډے څه شی کوي دی چې دا موږ ته د نن ورځې هغه ښیي نیټه ښیي چې نن ورځې څو ده. مثال اعظم از ایکول مثال ډے هم چې کلیک کړه ګوره هلته هم راځي ګوره ډے کلیک مثال بریکټ سټارټ ناو ګوره بریکټ کلوز دی و که نه ګوره سیریل نمبر شو که نه یو بریکټ سره موږ خپله دا د ډے هم کړی دو فارمولې پکې هسې دي که نه مثال بریکټ کلوز او دا انټر. دغه فارموله کې مانله هغه بس شوې ده دا بریکټ دلته شی کوو بریکټ سټارټ شو که نه دا لیکو اول نو لپاره هغه موږ نو هغه کې نیولی بریکټ سټارټ بریکټ کلوز او دا مې د هغه دا ډے هم چې څو هغه بریکټ هم کلوز کوو انټر. نو اتومات موږ ته وښود نن څوم تاریخ ده نن 28 نیټه یا تاریخ ده. همدارنګه موږ کولی شو چې کال هم معلوم کړو چې ځانه چې کال غلط وي مثال لکه دا عیسوي کالونه موږ ته ښیي. زه ورته لیکم مثلا از ایکول ایئر ور یې خپله هم راغی ایئر باندې چې کلیک هم کو بریکټ سټارټ ناو بیا بریکټ سټارټ بریکټ کلوز اخ د دې څو که نه دغه ته مې هم ګوره بریکټ بل هم ورکړی دا بریکټ دوه بریکټ راغلي دي او دا بریکټ کلوز او انټر. نو ډایرکټ 2016 کال یې ګوره موږ ته ډایرکټ وښوده. دا رقم ته مثال تاسو کولی شئ میاشت هم معلومه کوي لکه زه څنګه کوم مثلا میاشت هم معلومه بیا نن څو میاشت ده از ایکول منت ګوره منت خپله هم راغی. ګوره ډبل کلیک چې لیکم ناو بریکټ سټارټ بریکټ کلوز اخ دی نو څه کوم دا بل هم بریکټ شي دا د منت او دا انټر د څو اوله میاشت ده جنوري ده. ګوره دا رقم تاسو کولی شئ مثلا هغه هم معلوم کړئ. بل دی کې چې دا موږ پاور څه ته وایي پاور چې دا توان ته وایي لکه څنګه توان مثلا دلته مثال زه ورته وایم که چېرته مثال 10 وي په توان د څو په توان د 2 دا څو کېږي. نو راځم چې دا فارموله کې زه وضع کوم دلته ورته وایم از ایکول پاور پاور راغی پاور کې څه شی کوو ورته 13.2 ګوره نمبر لکه ګوره پاور په توان د څو بریکټ کلوز او انټر. ګوره دا رقم ته ضرب کوم لکه څه کې لکه لس مثال بیا ضرب لس دا رقم ته د شی کې په توان یې راوړي. دا رقم تاسو مثال د زر هر څومره ته هغې تاسو په اسانۍ توګه شی کې توان یې معلومولی شئ. بل لازم دی کې چې دا سکویر چې د خپله جذر ته وایي لکه موږ جذر کاږو مثلا زه ورته وایم د 15 جذر مربع څو ده همدا رقم دا مثال هر څو ده مثال د 14 جذر مربع څو تاسو ورته هغه عدد ورکړئ د خپله شی کې درته راکاږي ځکه د خپله فارموله کې ده مثال از ایکول سکویر ګوره سکویر راغی ګوره څه شی کومه ته 15 بریکټ کلوز سټارټ ده که نه او انټر. ګوره 15 جذر مربع څو ده 15 ده لکه 15 په 15 کې څو کېږي 15 دا رقم تاسو کولی شئ په اسانۍ توګه جذر هم وکاږئ. څو تاسو نه جذر پوښتنه وکړي مکمل د اکسل کې ولیکئ ورته جذر د دغې عدد جذر مربع دومره کېږي. نو دا تاسو په اسانۍ معلومولی شئ. بل چې دا فیکټوریل چې دا مسلسل نمبر متخیل لکه یو عدد چې مسلسل ضربیږي لکه څنګه
اوس راځم دلته ورته وایم از ایکول فیکټ. ګوره فیکټ خپل راغی. ګوره فیکټ چې راغی دلته ورته وایم بریکټ سټارټ 2 غسل. ګوره دلته شی کې نمبر موږ ته نمبر ولیکل دا څو نمبر غواړي دلته شی کې پیدا یک ضرورت 15 او دا بریکټ کلوز کوم دا شی مسلسل موږ ته ښایي. ګوره سو یو سولوشن دا څنګه سولوشن راغلل لکه ګوره ښه دلته مثال یو ده 2 3 4 5 دا چې شی کې دا یو مثلا دا یو چې دا یو ضرب 2 2 په دریو کې شپږ په دریو کې څو کېږي مثلا دا په 5 کې څو کې دا رقم ته ضربې به دا راکاږي. لکه اوس څنګه دلته امتحان کوم هم از ایکول یو ضرب 2 ضرب 3 ضرب 4 ضرب 5. ګوره تا رقم شی کې دا مسلسل عدد خپلو کې سره ضربېږي. مثال بیا شی کې دا هغې اتومات موږ ته راکاږي مسلسل عدد. مثال انټر څو ګوره یو سولوشن. نو تاسو کولی شئ په اسانۍ توګه چې عادي مسلسل عدد هم تاسو ضرب کړئ. دا و د نن ورځې درس.